سلامونه وخت خیر. زه لندن څخه نویده خوشبویم. تر اوسه په ټول نړۍ کې څه د پاسه 500,000 وګړي د کرونا ویروس له امله مړه شوي دي چې ډېر شمېر یې په امریکا او ورپسې په برازیل هېوادونو کې دي. په هند، پاکستان، روسیه او اوس په افغانستان کې هم د دې ویروس له امله ډېر زیات وګړي وژل شوي دي. په دغو هېوادونو کې دا ویروس لا هم په اوج کې دی، خو په ډیرو اروپایي هیوادونو کې دا ویروس مخ په کمیدو دی. وضعیت څه ناڅه عادي شوی دی. ښوونځي، ادارې، لویې مغازې پرانیستل شوي دي او ځینې نورې ادارې د پرانیستل کېدو په حالت کې دي. په برېټانیا کې به د راتلونکې میاشت په 4مه نیټه ډېر رسمیت پیل شي. له وړاندې څخه هم آن سلمانیو چې ویل کېږي په دغه ځایونو کې د ویروس د خپراوي ویره ډېره ده شته، پروازونه هم پیل شوي دي. جرمني، فرانسې، ایټالیې، کاناډا او په برېټانیا کې لکه څنګه چې مې وړاندې وویلې ټول بند کم شوی دی او دا وضعیت ورو ورو مخ په کمېدو دی. خو په هغو هېوادونو کې چې دا ویروس لا هم ډېر زیات وګړي ورڅخه زیانمن شوي دي او لا هم لوی خطر او لوی ګواښ دی په دې هېوادونو کې، د دغو هېوادونو وګړو ته څه کول پکار دي؟ او په هغو اروپایي هېوادونو کې چې دا ویروس مخ په کمېدو دی، آیا ویره ختمه شوې ده؟ نور باید احتیاط او پام ونیشي. دا ورته نورې پوښتنې به په لندن کې له ډېر قدرمن ډاکټر صاحب خسرو سنګروال صاحب څخه ولرم. ستړي مشي، په خیر راغلی ډاکټر صاحب. لومړی خو د خپل صحت په اړه ووایئ، ستاسو صحت څنګه دی؟ والله صحت خو مې دا اوس بد نه ده، خیر مه شکر. البته لږ ستومانه یم، د 12 ساعته شفت مې همدا اوس خلاص کړ، خو تاسو خدمت ته حاضر شوم. نو لږ ستړیا ستومانتیا نه پرته نور خو بد نه یم. ډېره مننه چې له ټولو مصروفیتونو سره تاسو موږ ته وخت راکړ. لومړۍ پوښتنه به دا وي چې په اروپایي هېوادونو، په ځانګړې توګه په برېټانیا او په لندن ښار کې، چېرته چې وضعیت ورو ورو د عادي کېدو په حال کې دی، آیا ویره بالکل ختمه شوې ده؟ نور باید موږ ویره ونه لرو؟ نه، له بده مرغه ویره خو نه ده ختمه شوې او داسې توقع هم نشته چې نږدې وختو کې دا ویره 100% ختم شي. له بده مرغه دا کوم ډول وبا سره چې موږ لاسو ګریوان یو، دې ټولنې ته او وګړو ته یوه اوږدمهالې ننګونه، روغتیایي ننګونه، نه یوازې روغتیایي ننګونه، ټولنیزه او اقتصادي ننګونه رامخته کړې ده. او کومې ستونزې چې تاسو ته معلومې دي او تاسو یو ډېره ښه لنډیز ورکه، د دغو ټولو ستونزو په پام کې نیولو سره ویره او ګواښ بیخي کم له منځه تللی نه ده. البته دا سوي دي چې یو په دغه هېواد کې، په برتانیا کې، یو 2 میاشتې مخکې روغتیایي حالت تر دې ډېر کړکېچن او بیړني ول. نو د ځینو ګامونو له اخیستلو نه وروسته ګواښ یو څه کم شوی ده، ډېر زیات کم شوی ده، خو له منځه نه ده تللی. او ډېر داسې قیودات او ګامونه اخیستل شوي دي چې دا ګواښ یې تر یو اندازې پورې قابو کړی ده. اندېښنه دا ده چې که چېرته دغه ګامونه او دا اقدامات چې دوی لاس لاندې دي، که دا اقدامات پورته شي، نو کېدی شي ستونزه بېرته همغه مخکیني وخت ته، لکه 2 میاشتې مخکې چې وه په دې هېواد کې، هغه ته راوګرځي. البته په ځینو نورو هېوادونو کې، لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، په برازیل کې، په روسیه کې او د متحده ایالاتو په ځینو لویو ښارونو او ایالاتو کې ستونزه همغسې چې په برتانیا کې 2 میاشتې مخکې وه، همغومره کړکېچنه او خونړۍ ده. مننه ډاکټر صاحب. لکه څنګه چې دا ویروس یوه ناڅاپي بلا ورته ویلی شو، دا فتن یې ټوله نړۍ ویروله، او د دې نړۍ ویروس په اړه معلومات ډېر زیات کم و. لا هم ورځ تر بلې د دې ویروس په اړه معلومات پیدا کېږي. په دې وروستیو کې ځینې خبرونه خپاره شول چې ځینې درمل پیدا شوي دي، کېدای شي د دغو درملو کارول ګټور وي. تاسو په دې اړه لیدونکو ته څه ویل غواړئ؟ نو تاسو خبره سمه ده، دغه وایرس، دغه مشخص وایرس
چې کووید 19 ناروغي منځته راوړي. دا وایرس په انسانانو کې نوی ده. البته د دې وایرس کورنۍ چې ده کرونا وایرس کورنۍ، دا وایرسونه موږ له ډېر پخوا راهیسې پېژنو. دا وایرسونه همیشه زیاتی ډېری وخت په څارویو او حیواناتو کې ناروغۍ زیږوي، خو کله کله داسې هم کیږي چې له انسانانو ته لیږدي، اکثره په یو تصادفي بڼه، او ځینې ډولونه په انسانانو کې هم ناروغۍ پیدا کوي. تر دې د مخه هم تاسو د سارس ناروغي اورېدلې وه چې همداسې یو ویره پیدا کړې وه. خو دغه د دې کورنۍ دغه ډول چې کووید 19 پیدا کوي، دا رښتیا هم نوې ده او یو نوې ډول ناروغۍ منځته راوړې ده. نو د دې ناروغۍ په باب موږ معلومات ډېر کم دي، تر ډېر اوس ورو ورو پراخېدونکي دي معلومات. خو تر دې هم مهمه خبره دا ده چې د انساني معافیت یا د انسان ساتندویه سیستم دا وایرس ورته ډېر پردی ده، یعنې تر دې دمخه ورسره مخ سوی نه ده. د انسان معافیتي یا ساتندویه سیستم چې کوم وایرسونه مخکې ورسره مخ سوی یا مخکې لیدلي، نو د هغوی لپاره بیا ځینې ساتندویه حجرې لري چې کله دا وایرس سره بیا مخ سي، هغه ساتندویه حجرې تکثر پیدا کوي او د وایرس په وړاندې مبارزه کوي. خو دا وایرس د کرونا وایرس دغه ډول څنګه چې په انسانانو کې نوی ده، نو د انسان ساتندویه سیستم په اړه هېڅ ډول حافظه نه لري، نو ځکه ډېره بده ناروغي پیدا کوي. د درملو په باب باید ووایو، لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، د نړۍ په بېلابېلو څېړنیزو مرکزونو او پوهنتونونو کې په لسګونو ټرایلونه یا څېړنې روانې دي چې ډېر زیات ترلاسه هم ډېر درمل او د ځینو اټکلونو له مخې په لسګونو ډوله درمل همدا اوس د دې ناروغۍ لپاره ازموي. خو اکثره د درملو د نو درملو یا د شته درملو ازموونه ډېر وخت نیسي، یعنې داسې نه کېږي چې سړی یو ناروغ لپاره درمل ورکړي او بیا یې هفتې په آخر کې پوسي چې دا درمل کار کوي که نه. اکثره دا ټرایلونه یا دا ازموونې میاشتې نیسي. نو همدغه ستونزې دي چې موږ تر اوسه نه یو توانېدلي چې ډېر زیات درمل وپېژنو. البته یو یا دوه داسې درمل رامخې ته سوي دي چې په پرتلیزه توګه یو څه ګټور تمام سوي دي. یو ډول انتي وایرل ایجنټ ده چې یو څو اونۍ د مخه چې دا مخکې هم موږ د ایبولا او نور ناروغۍ په وړاندې کاروه، خو څو اونۍ مخکې داسې نښې وښودلې چې کېدای شي د دې ناروغۍ د کووید 19 په وړاندې هم یو څه ګټه وکړي، چې د ناروغ سړي په روغتون کې د بسترېدو هغه مهال چې ده هغه یو څه دوه درې ورځې راټیټ کړي. نو خلک دې ته ډېر خوشحاله ول. بیا له نیکمرغه تېره اونۍ یا دوه اونۍ د مخه د برطانیې یوې څېړنیزې ادارې هم راپور راکړ چې یو ډول بل استروید درمل چې ډیکسامیتازون بولو او د دې تر مخه هم په تنفسي ناروغیو کې موږ کارولی دي، هغوی دې څېړنیزې ډېر یو غټ زیری درلود. هغه زیری دا و چې که چېرته دا درمل ډیکسامیتازون موږ په ډېرو وخیمو ناروغانو کې وکاروو، نو د دوی څېړنې دا ښودلې ده چې په ډېرو وخیمو ناروغانو کې هغه ناروغان چې مصنوعي تنفس ته اړتیا لري یا اکسیجن ته اړتیا لري، نو په دوی کې د مړینو پیښې هم په ډېره کچې پورې راټیټي. یعنې ځینې اټکلونو ښودلی چې یو په درېیمه برخه مړي په ډېرو وخیمو کیسونو کې راکمي. نو د درملو په اړه یوازې دغه معلومات لرو. ځینې نورو درملو هم هغه ابتدایي څېړنې چې راوتلي دي یو څه هیله یې ښودلې ده، خو وخت لا په کار ده چې موږ په دې پوه شو چې څومره ګټه رسولی شي. مننه. منل شوي وروستي معلومات څه دي ډاکټر صاحب؟ دستکشې ډېرې اغېزمنې دي که د ماسک تړل. وړاندې ویل کېدل چې د بروفین ګولۍ باید ونه کارول شي، خو اوس ما ځینو ځایونو کې داسې معلومات ولیدل چې
د بروفین ګولۍ کېدای شي چې اغېزمنه واوسي. همدارنګه ځینې وګړي وایي چې د هوا سړېدل او یا هم تودېدل کېدای شي د دې ویروس خپلمنځه وړلو کې مرسته وکړي. وروستي منل شوي معلومات څه دي که دا یوازې باورونه دي؟ تاسو خبرو ته اشاره وکړه نویده جانې، نو لکه څنګه چې تاسو وویلې، څنګه چې دا یوه ډېره نوې ناروغي ده، نو معلومات هم رامخته کېدو کې دي. ډېر داسې شیان ول چې مونږ په یو څو اونۍ د مخه نه پوهېدو، خو اوس څېړنو هغه تیاره کې چې مونږ و یو څه موضوع رانه کړې ده، خو ځینې موضوعات لا اوس هم مبهم دي او وخت ته اړتیا لري. نو کوم شیان چې تاسو ویلې که هغه ټول راواخلو، تاسو د ایبوبروفین یادونه وکړه. ایبوبروفین یو ډول د التهاب ضد غیر هورموني د التهاب ضد یا د پړسوب ضد درمل دي چې اکثره مونږ د درد په کرارولو او د پړسوب او التهاب په کابو کولو کې کاروو. په ځینو تنفسي ناروغیو کې ایبوبروفین داسې پېښې شته چې نقص کوي، لکه استما کې مونږ اکثره وایو چې خلک باید ونه کاروي. نو له همدې وجې نه په لومړیو کې داسې اندېښنه وه چې کېدای شي ایبوبروفین د کووېډ 19 ناروغانو کې هم ستونزه پېښه کړي او ناروغان نور هم په کوکي. خو وروستیو څېړنو ښودلې ده چې داسې نه ده. ایبوبروفین داسې لاسوندونه په لاس کې نه ده چې ایبوبروفین د کووېډ 19 ناروغي لا پسې هغه کې وخیمه کړي. نو ایبوبروفین کالسیایي خلک کولی شي وکاروي او د درد په کرارولو او د تبې په راټیټولو کې ورسره مرسته کوي شي. تاسو بله خبره د ژمي یا سړښت سره د کووېډ 19 یا د کرونا وایرس د پېښو د اړیکې وکړه. نو په عمومي توګه تنفسي ناروغۍ او تنفسي وایرسونه په ژمي کې په پرتلیزه توګه ډېری نسبت اوړي ته. نو هیله دا وه چې کېدای شي د کووېډ 19 ناروغي هم څنګه چې مونږ اوړي ته او ګرمۍ ته رانږدې کېږو، کېدای شي پېښې راټیټې شي لکه نورو تنفسي وایرسونو غوندې. خو دا شته لاسوندونو ښودلې ده چې کووېډ 19 کې داسې نه ده. حتی په اوړي کې او په ګرمۍ کې او په ګرمو اقلیمونو کې هم خلک مصاب کړي دي او قربانیګانې اخیستي او د وبا په توګه خپره شوې ده. نو د نورو تنفسي وایرسونو او ناروغیو اپوټه په دې کې داسې نه ښکاري چې دا ناروغي په اوړي کې کمه شي. تاسو بل د مخنیویزو ګامونو بیلګې ورکړې چې ماسک ګټوري که د دستکشو کارول ګټوري. نو تر ټولو اغېزناک مخنیویز ګام د کووېډ 19 د ناروغۍ لپاره واکسین ده. واکسین هغه چاره ده چې که چېرته یې مونږ ولرو، نو کولی شي مونږ د کووېډ 19 نه ټولنه خوندي کړي. خو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، وایرس له بده مرغه د اوس لپاره مونږ په واک کې نه ده. څېړنې روانې دي، کېدای شي تر راتلونکو څو میاشتو پورې یو څه هیله پیدا شي. خو تر هغې پورې چې وایرس پیدا کړو، مونږ باید نور ډېر ضروري مخنیویز ګامونه واخلو چې وګړي خوندي او ټولنه خوندي پاتې شي. نو تر ټولو دا نور کوم ګامونه چې دي چې غیر واکسیني مخنیویز ګامونه، په هغوی کې ټولنیز واټن ده، لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، د لاسونو خوندي او پاک ساتل دي، د خپل ټوخي او تنفس نه د نورو خلکو خوندي ساتل دي او د نورو له تنفس او ټوخي نه د ځان خوندي ساتل دي، او د ګڼې ګڼې له سیمو نه ډډه کول دي. نو دغه ګامونه ګټه رسوي. تر ټولو اغېزمن ګام ټولنیز واټن ده. ټولنیز واټن نو داسې مراتېږي چې سړی باید لکه څنګه چې وویل له ډېرو د ګڼې ګڼې له ډېرو سیمو نه تګ نه غیر ضروري تګ نه ډډه وکړي، او لږ تر لږه د یو بل وګړي نه لږ تر لږه 2 مترو پورې
د اوس لپاره 2 متر پورې واټن وساتي. البته دا لارښوونې د سپارښتنه دا ټکو چې تاسو یادونه وکړه په پام کې ونیول شي. په سلمانۍ کې به د بیلګې په توګه څنګه یو متر، یو نیم متر او یا هم 2 متره واټن په پام کې ونیول شي، همدارنګه په عامه ترانسپورت ځایونو کې د دې امکان شته چې دغه ټکي مراعت شي؟ نو دا ډیره ګرانه ده، ډیره ښه خبره ته تاسو ګوته ونیوله. دا ډیره ګرانه ده د اوس لپاره، لکه څنګه چې ما وویلې دغه لارښوونې له یو هېواد نه تر بل هېواده پورې او له یو ښار نه تر بل ښاره پورې توپیر کوي. یعنې څنګه چې عمومي وضعیت د دې وبا ښه کېږي، نو دغه قیودات او دا بندیزونه او دغه چارې چې دي دا هم سره سستېږي. د بېلګې په توګه د اوس لپاره په برتانیا کې حکومت د 2 متره واټن لارښوونه کوي، خو داسې هیله ده چې کیدای شي د جولای له 4 نه وروسته دغه واټن 1 متر ته راکوز کړي. نو که چېرې دا په قانوني توګه 1 متر ته راکم شي، نو کیدای شي ځینې سوداګرۍ، ځینې دوکانونه او ځینې بزنسونه اوسې کولای چې کار وکړي. او هغه کسان چې دا کار نه شي کولای، یعنې 2 متره یو متر واټن، آیا په انګلستان او ورته هیوادونو کې ګواښ بیخي له منځه تللی، ځکه دا ټول بند مخ په کمېدو دی، وضعیت پاتې کېدو دی؟ ورته رپورټونه هم شته چې کېدای شي د دې ویروس دویمه څپه خپره شي. ستاسو وروستي معلومات په دې اړه څه دي؟ نو څنګه چې مخکې ما وویلې چې هغه د ګواښ نه قطعا له منځه نه ده تللی، ګواښ راکم شوی ده. او د دویمې څپې شونتیا هم شته چې که چېرته دغه ټولنیز لارښوونې، خصوصا ټولنیز واټن چې دا که پام کې ونیول سي، نو د دویمې څپې د پېښېدو شونتیا شته. حتی د برتانیې په ځینو ښارونو کې، خصوصا په یو ښار کې چې لستر نومېږي، په هغې کې د ځینو اټکلونو له مخې دویمه څپه له وخته پیل شوې ده. نو دوی اوس هڅه کوي چې یوازې په هغه ښار کې دا ټول بند او همدا قیودات خپل حال پریدي، یا تر دې هم سخت کی. نو دویمه څپه ډیره شوونې ده، کیدای شي په ټول هیواد کې دویمه څپه پېښه شي، یا کیدای شي په بېلابېلو ښارونو کې پېښه شي په هغو سیمو کې چې احتیاط سم نه کېږي. نو دا ډیره شوونې ده، او د دې لپاره حکومتونو او روغتیایي ادارو هغه ضروري ګامونه په پام کې نیولي دي. سمه ده ډاکټر صاحب. تاسو د تنفسي سیستم یا د معافیت د سیستم یادونه وکړله، کومې چارې باید موږ په پام کې ونیسو چې له مخې کېدای شي زموږ تنفسي سیستم یا د معافیت سیستم پیاوړی شي؟ د معافیتي ساتندوی سیستم د پیاوړي ساتلو لپاره هماغه لارښوونې ضروري دي لکه موږ چې همیشه خبرته کوو، چې هغه دا دي چې باید سړی پانډول برابر خواړه وخوري، په خوړو کې د بېلابېلو خوړو سرچینو ته پام وکړي. یعنې یوازې یو ډول خوړو ته باندې ډېر ټینګ نه شي، بلکې د خوړو له ډول ډول توپ یا تنوع نه کار واخلي. ترکاري فریمانه وخوري، میوې فریمانه وخوري، زړې فریمانه وخوري، او ورسره پروتین او دا نور انرژي ورکوونکي خواړه هم د انډول سره سم وخوري. نو دې سره کېدای شي او ویټامینونو ته متوجه اوسي، ویټامینونه واخلي، نو دې سره کېدای شي د انسان هغه ساتندوی سیستم پیاوړی پاتې شي، او د بېلابېلو ناروغیو په وړاندې اوسي کولی سمه مبارزه وکړي. ګواښ چا ته ډېر دی ډاکټر صاحب؟ هغو کسانو ته چې وزن یې ډېر دی او ځینې ناروغۍ لري، که نه هغه کسانو ته چې ځینې ځانګړي نژادونو او سیمو برخو پورې اړه لري؟ داسې رپورټونه هم شته دی چې ګواکې د کورونا ویروس ځینې نژادونه ډېر ګواښلي دي او ډېرو ته یې زیان رسولی دی. هو، دا خبره ډېره دقیقه ده. نو د کورونا وایرس ټولو ته ګواښ ده، هر چا ته ګواښ ده. یعنې پرته له تبعیض نه هر څوک کېدای شي په کووید 19 باندې اخته شي، خو په ځینو وګړو کې د کووید 19 ناروغۍ ډېره وخیمه او ډېره خونړۍ وي. لکه څنګه چې تاسو بېلګې یادې کړې، مثلا هغه کسان چې صحت یې نور ښه نه وي، مثلا
د شکرې ناروغي ولري یا نورې مزمنې اوږدمهاله ناروغۍ ولري لکه د وینې فشار، د زړه ناروغۍ، د زړه او رګونو ناروغۍ، د سږو ناروغۍ لکه سالنډي، دغه ډله وګړو کووید 19 ډېر خونړی. د دې تر څنګه چې تاسو یادونه وکړه، ځینې توکمونه ډېر زیانمنېدونکي دي، خصوصا هغه تورپوستي توکمونه یا دغه خلک ولې ډېر زیانمن شوي دي؟ علت یې په څه کې دی؟ علت یې معلوم شوی؟ ډېر څه په لکه د کووید 19 په نورو اړخونو باندې چې موږ معلومات کم دي، دلته هم ډېر زیات نه پوهېږو، خو ځینې اټکلونه شته. یو خو دا چې په دغو توکمونو کې، په تورپوستو او آسیایي توکمونو کې، دا مزمنې ناروغۍ هسې هم ډېرې دي، نو د مزمنو ناروغۍ له وجې د دوی ساتندوی سیستم کمزوری وي په عمومي توګه، نو ځکه دوی ډېر زیانمنېدونکي دي. د دې تر څنګه دا ټولنې سره ډېر په دې ټولنو کې، په دې توکمونو کې، کورنۍ او وګړي سره ډېر نږدې اوسېږي، کورنیو شمېر لوړې، په یو کور کې اکثر اوسېږي، نو د دوی ترمنځ د وایرس د خپرېدو شونتیا ډېره ده. دغه هغه اټکلونه دي چې د اوس لپاره موږ لرو، خو خبره تر دې هم ډېره ژوره او پراخه ښکاري. کېدای سي ځینې ارثي یا جنټیکي لاملونه هم وجود ولري، یا کېدای سي ځینې نور لاملونه وي چې د اوس لپاره موږ نه پوهېږو، خو څېړنې روانې دي. سمه ده ډاکټر صاحب. په افغانستان کې تاسو حتماً معلومات لري چې همدا اوس حالت ډېر زیات کړکېچن دی. له بده مرغه زموږ ډېر زیات هېوادوال په دې ویروس اخته شوي دي. له بده مرغه ډېرو وګړو خپل ژوند هم له لاسه ورکړی دی، خو تر څنګ یې داسې راپورونه هم شته دی چې زموږ ډېر هېوادوال دې ویروس ته په کمه ګوري، په دې معنا چې د مورقینو مورته ورکوي او څنګه چې لازمه ده هغه ټکي په پام کې نه نیسي. ستاسو وینا دغو وګړو ته څه ده، او فکر نه کوئ چې دا به خطر لا هم زیات کړي چې د کورونا ویروس ته د مورقین نوم ورکړو او په وړاندې یې بې باکه اوسو؟ نو ولې نه، بې احتیاطي او هغه چه خبره سطحي کتل مسایلو ته، دا ستونزه نه یوازې په هېواد کې موږ هېوادوالو کې ډېره ده. دلته هغه هېوادوال چې هغه افغانان چې په اروپایي او لویدیځو هېوادو کې اوسېږي، هلته هم له بده مرغه ډېره پاملرنه دې ناروغۍ ته دومره په جدي سترګه ورته نه ګوري، نو دا ستونزه ده. د ځینې ستونزې داسې دي چې موږ ورباندې کنټرول لرو، مثلا خلکو ترمنځ د پوهاوي ډېرول او خلکو ته دا ویل چې باید دې مسایلو ته توجه وکړي، دا ګټه رسي. خو ځینو مسایلو باندې موږ کنټرول نه لرو، او هغه داسې مسایل دي، مثلا اقتصادي مشکلات دي. وګړي خو اړتیا لري چې کور نه د باندې ووځي، کار وکړي، هغه د ورځې مزدوري وګټي او بېرته راشي، نو ډېره ګرانه ده چې خلکو باندې هغه ډول ټولنیز واټن یا قیودات چې په غربي هېوادونو کې وضع کېږي هلته یې وضع کړو. نو دغه شیان دي چې هلته موږ پرې کنټرول نه لرو. خو نور شیان مثلا غیر ضروري ګڼې ګونې دي، فاتحې او مثلا ودونه او دغه شیان چې ډېر خلک راټولېږي، دې باندې یو څه کنټرول موږ لرو چې باید ورته پاملرنه وکوو. نو دغه خبرې دا اړخ ده. او د مورقي په باب هم وویلې، نو دا دلته ستونزه دا ده چې د مورقي د ناروغۍ ځینې علایم د کووید 19 د ناروغۍ له علایمو سره ورته دي، مثلا تبه سوه، ټوخی سوه، ستړیا سوه، د بدن درد سو. او مورقه هر کال افغانستان کې پیښېږي او ډېر قرباني اخلي، نو سږ کال هم طبعا څنګه چې د دواړو ناروغیو نښې سره ورته دي، نو ځکه اکثره خلک حتی ډاکتران ورته د مورقي نوم ورکوي. خو موږ لارښوونه په عمومي توګه دا ده چې که چېرته هر چاته چې تبه او ټوخی او دغه علایم پیدا کېږي، حتی که مورقه هم وي، دوی باید ورته د
کووید 19 یا کرونا وایرس په سترګو وګوري، ځکه که چېرته موږ کرونا وایرس ودرملو او ورسره که چې خصوصا که کرونا وایرس یا کووید 19 یو څه وخیم سي، نو هرو مرو یې په انتیبیوتیکو باندې پایلوو. نو هغه انتیبیوتیک په خپل هسې هم د مورقې لپاره ګټه رسي، نو مورقه به هم ودرملي. خو مهمه خبره دا ده چې سړی هغه ټول نور ګامونه چې موږ یادونه ورته وکړه، چې ټولنیز واټن څه د لاسونو سپیسل سول، د ماسک کارول سول چې نورو ته ناروغي خپره نه سي، هغه کارونه باید هرو مرو چې مورقې په وخت کې موږ ضرور نه ده دومره په جدیت سره تعقیب کو، اوس یې باید هرو مرو تعقیب کو، که هغه هغې ته یې مورقې نوم ورکوئ، که د کرونا وایرس نوم ورکوئ، نو هغه مخنیوي ضرورونه باید هرو مرو واخلئ. ډاکټر صاحب، زموږ یوه لیدونکي خان بابا پوښتنه کړې ده. دوی وایي چې د کرونا په اول وخت کې کومه دوا باید استعمال کړو، او آیا کورنۍ درمل لکه خاکشیر، ادرک یا هوږه د دې ویروس په وړاندې ګټوره ده، مرسته کولی شي؟ نو دغه کورنۍ درمل چې تاسو نوم واخیستل، دا یو هم وایرس ته ګټه نه رسي. د وایرس په وړاندې لا تر اوسه موږ هېڅ دوا اغېزناکه دوا نه ده موندلې. خو د دې پوښتنې په ځواب کې چې کوم درمل باید وکاروو، نو هغه لکه څنګه چې موږ څو ځلې د مخه هم ویلي دي چې د کرونا وایرس یا کووید 19 په 80% پیښو کې تاسو هېڅ ډول درمل ته اړتیا نه لرئ. یوازې د درد ګولۍ واخلئ، مایعات ډېر واخلئ، او خراب کور کې کینئ، د باندې مه وځئ. همدا یې درملنه ده. دا په 80% کیسونو کې، یعنې په سلو کې 80 کیسونه چې ډېر وخیم نه وي، یوازې یو نری ټوخی او یو څه تبه وي، نو هغې کې تاسو هېڅ ډول درمل ته اړتیا نه لرئ. استراحت، د درد ګولۍ، او کور کې پاتې کېدل تر ټولو ضروري ده، او نور د کورنۍ نورو غړو نه ځان ګوښې ساتل. په پاتې 20% کې 15% داسې کسان دي چې اړتیا پېښېږي چې روغتون ته لاړ شي، او هغوی چې روغتون ته لاړ شي، لاړل ډاکټر یې ګوري، کېدای شي ورته یو څه اکسیجن ورکړي، او کېدای شي یو څه انټیبیوټیک ورته ورکړي، چې که چېرته سیکنډري انفیکشن یا دویمه انفیکشن یا ثانوي انتان ورته پېښ سوی وي، سکاروی ورته پېښ سوی وي، نو هغې سره انټیبیوټیک به ګټه ورسي. په 15% کیسونو کې ناروغ له بده مرغه ډېر زیات وخیم کېږي، چې ساه نسي اخیستی، باید په میخانیکي تنفس باندې او ورسره باید اکسیجن باندې روغتون کې، او له بده مرغه په دغه ډله ناروغانو کې کووید 19 ډېره قرباني اخلي، ډېر مړي او ډېر تلفات په دغه ډله مریضانو کې کېږي. او د دې ډله مریضانو لپاره نو بیا د ډاکټر صاحبانو لپاره پروتوکولونه شته، خصوصا د دې نوې ناروغۍ یادونه چې نوې درملو یادونه چې موږ یو څو شېبې د مخه وکړه، هغه باید وکارول سي. خو دا په دغه پړاو کې په ډېر وخیمو کیسونو کې مریض او د کورنۍ غړي باید خپل سر درملنه ونه کړي، او هر څه باید ډاکټر ته پرېږدي. ډاکټر صاحب، د دې ویروس د خپراوي لاملونه څه دي؟ کرونا یو آسماني بلا یا آفت نه و چې ناڅاپي رانازل شو، په وړاندې تابیاوې نه نیول کېدلې. فکر نه کوئ بې احتیاطي یې ستر لامل دی؟ او کله چې د احتیاط خبره کېږي، زموږ هېوادوال بیا وایي چې موږ مه ویروئ، موږ ته مو اندېښنه پیدا کړې ده، موږ بېخي رواني شولو، تاسو ډېر د احتیاط خبره کوئ، او دا زموږ په اروا باندې ناوړه اغېزه کوي. فکر نه کوئ چې د احتیاط کول یا د احتیاط سپارښتنه ګټوره ده، او نه دا چې ویروونکي؟ نو تاسو د پوښتنې د لومړۍ برخې په اړه باید ووایم چې دا وایرس لکه څنګه چې موږ له حیواناتو نه د لومړي ځل لپاره دغه ډول راخپور شه، نو په داسې د وړاندوینې وړ نه وه. کېدای شي ځینې مخنیوي تدابیر په هغه وخت کې نه وي نیول شوي او دا خپور شوي، نو کېدای شي بې احتیاطي به یو لامل و. خو د هغې تر څنګه یو لکه څنګه چې تاسو ویلي یو ناڅاپي وبا وه، خلک ورته تیار نه ول. پاتې شوه د اوس د احتیاط خبره. نو احتیاط خو ډېر ضروري ده، د لاسونو سپیڅل، د ځان ګوښې ساتل او پاک ساتل ضروري ده، ځکه چې دا ناروغي ډېره خونړۍ ناروغي ده او هېڅ ډول درملنه نه لري.
نو که یو څه ذهني فشار په خلکو باندې اوس تیریږي هغه د احتیاط په وخت کې له هغه ډېر سخت ذهني فشار نه به ډېر ښیي چې خدای نخواسته د کورنۍ غړي ضایع سي یا ډېر سخت مریض سي یا تاسو ضایع سي او کورنۍ ته هم ستونزې پېښې کړي د هغې ذهني او عصبي فشار به تر دې څو برابره ډېر وي. دا هم ضروري ده چې سړی باید له حده ډېر هم ورته هغه اندېښمن نه سي، داسې هم نه سي چې تاسو اندېښنه یې تاسو د ژوند په هر بل اړخ باندې سوری وکړي او تاسو بېخي هېڅ څه ونه سئ کولی د ټولې اندېښنې له وجې نه، داسې دې هم نه سي. خو هغه لازمه او صحي اندېښنه هرو مرو ده چې تاسو خپلې روغتیا ته، د خپلې کورنۍ روغتیا ته، د خپل ګاونډیانو روغتیا ته او د خپلو هېوادوالو روغتیا ته پاملرنه وکوئ، ځکه دا ستونزه داسې ده چې داسې چې تاسو په یوازېتوب ترېنه خوندي نه سئ پاتې کېدی. یعنې که څوک دا وګڼي چې وله زه به ځان خوندي وساتم، زه احتیاط کوم، داسې نه سي کېدی. که دا وایرس او دا وبا په ټولنه کې تاسو که ډېر هم ځان خوندي وساتئ یو ورځ به پې واوړئ، خو که چېرته د ټولنې په توګه او د وګړو د یو ټولې په توګه مونږ مخنیویز ګامونه واخلو نو ټوله ټولنه به ترېنه خوندي. ډاکټر صاحب، هغه ناروغان چې په دې ویروس اخته دي، آیا د شرم او غیرت خبره ده که نه ده؟ نو ولې زموږ ځینې هېوادوال چې په دې ناروغۍ اخته دي، که چېرته هغوی ته دا وویل شي چې د نورو روغتیا ته پام وکړئ، چې خدای مه کړه هغوی له تاسو دا ویروس ورته ونه رسېږي، یا ورته وویل شي چې ته کورونا یې، دغه کومې نښې چې تا لیدل کېږي نو دا د کورونا ویروس نښې دي، بیا هغوی منکرېږي او یو ډول شرم یې ګڼي، پټوي دا خپله ناروغي، ولې دا ډول چلند ورسره کېږي؟ فکر کوئ چې شرم دی چې په دې ناروغۍ څوک اخته شي؟ نو داسې په دې ناروغۍ خو یا داسې ورته وایرسونو باندې خو ټول انسانان په خپل عمر کې یو ځل دوه ځلې یا لس تر لسو ځلې هم ډېر اخته کېږي. یعنې تاسو به ډېر لږ انسانان لیدلي چې عمر کې هېڅکله زکام یا والګې نه یې تېر کړی. نو دا داسې ده لکه یو بد والګې غوندې چې کله کله ډېر کړکېچن سي او سینې ته راښکته سي. نو زه خو خپله شخصا په دې کې شرم او د چا خبره د شرم ځای نه ګورم. دا یو وایرس ده، دا یو ناروغي ده چې هر چا ته سرایت کولی سي. البته دا د پوهېدو وړ ده چې ولې خلک د یو څه د شرم یا خفګان احساس کوي، ځکه چې دا زموږ په ټولنیز ژوند باندې، موږ په ټولنیزو راکړو ورکړو او په ټولنیزو اخلاقو باندې تاثیر لري. یعنې دا ډېره مسله، موږ په ټولنه کې لاس ورکول ډېر یو ډېر مهم ټولنیز رکن دی، موږ د کلتور غېږه ورکول، ښکلول، دا ډېر اړین کلتوري ارکان دي موږ د ټولنیز ژوند. نو دغه ارکان چې ګواښل کېږي نو طبعا یو ډول اندېښنه په وګړو کې پیدا کېږي. خو هغه بنسټیزه خبره دا ده چې دا وایرس د والګې، د یو عادي والګې د وایرس په ډول ده، خو څنګه چې ډېر نوی ده په موږ کې ډېر زیات تلفات اخلي او کله کله ډېر وخیم حالت ته انسان راکاږي. د دې تر څنګه یې هغه میکانیزم د والګې وایرس نه ډېر فرق نه کوي. ډاکټر صاحب، څه اټکل کېږي دا ویروس به تر څه مودې په ټولنه کې وجود ولري؟ او د واکسین په اړه هم ځینې راپورونه خپاره شوي دي، آیا واکسین اغېزمن دی؟ په څومره وخت کې به ټول وګړو ته ورسېدی شي؟ نو له بده مرغه چې دا وایرس به موږ سره د ډېرې اوږدې مودې لپاره وي، لږ تر لږه تر هغې پورې چې یو اغېزناک واکسین پیدا سي. که چېرته یو اغېزناک واکسین پیدا سي او په ټولنه کې د ټولنې یو ډېر غټه کتله هغه واکسین ترلاسه کړي، یعنې لږ تر لږه 60% یا تر دې لوړ، کېدای شي د دې وایرس هغه شمېر یا ګواښ په ډېره غټه پیمانه راکم سي او موږ به یو څه خوندي واوسو. له بده مرغه چې دا واکسین د اوس لپاره لا تیار نه ده. واکسینونه اکثره کلونه نیسي
د تیارېدو لپاره. خو دا دې واکسین باندې څنګه چې په لسګونو څېړنیزو ټولنو کار پیل کړی دی، هیله دا ده چې لومړنی واکسین کېدای شي سپتمبر اکتوبر پورې مارکیټ ته راووځي. خو دا چې دا واکسین به څومره اغېزناک وي هغه بیا یوه بله پوښتنه ده چې وخت ته اړتیا لري. نو تر هغې پورې چې موږ یو اغېزناک واکسین چې ټولو ته د نړۍ په ګوټ ګوټ کې یا لږ تر لږه 60% وګړو ته ونه رسېږي تر هغې پورې به دا وایرس موږ سره وي. نو دا یو اړخیزه خبرې او تر هغې پورې موږ د خوندیتابې یوازینۍ لاره دا ده چې موږ ټولنیز واټن په پام کې وساتو او ټول نور هغه ګامونه چې یو څو شېبې مخکې موږ یادونه وکړو. سمه ده ډاکټر صاحب. زموږ لیدونکي حمیدالله همدرد لیکلی دی چې زه پرته له دې چې حساسیتي اسما لرم تقریبا و ورځې مخکې ویکس استعمالول، خو اوس پرې د بوی هېڅ له منځه تللی، په دې اړه معلومات یې غوښتي. نو د څېړنو ښودلی ده چې د کووید 19 ناروغي چې ډېر زیات علائم لري، هغه ډېر عام علائم چې ډېر زیات پېښېږي په ډېرو خلکو کې پېښېږي، ټوخی، تبه او سالنډي ده، او یو بله یا دوه نورې نښې چې هم په دې وروستیو کې څېړنو ښودل ده چې ډېر پېښېږي، هغه د بوی د شیانو د بویولو وړتیا سړی له لاسه ورکوي، یعنی د شامې حس له منځه ځي، او بل د خوند اخیستلو یعنی د مزې حس چې هغه هم سړي په ځینو ناروغانو کې تاثیر کوي. نو د اورېدونکي ته باید ووایم چې که چېرته داسې سوي نو ښه دا ده چې یو د هغه ټولنیز ګامونه چې موږ یادونه وکړه هغه ته پام ونیسي، او خپل نور دوستان، هېوادوال او ملګرو نه لږ تر لږه د 14 ورځو 2 ورځو لپاره ځان ګوښې وساتي تر اوسه چې که چېرته دا وایرس ولري نورو ته وانه وړي، او که چېرته خدای نخواسته وضع صحي توګه خرابه سوه، یعنی شدید ټوخی، سالنډي او ډېره شدیده تبه پیدا سوه، نو باید بیا ډاکټر وګوري. مننه ډاکټر صاحب. زموږ یوه بل لیدونکي پوښتنه کړې ده چې د حکیم الکوزي درمل څومره ګټه لري او آیا د اعتبار وړ دي؟ نو زه خو یوازې د هغو درملو په باب غږېدای شم چې څېړنې او تحقیقات په اړه سوي دي، او هغه څېړنې په معتبرو رسنیو کې ژورنالونو کې علمي ژورنالونو کې خپرې سوي دي. دغه درمل چې تاسو یادونه وکړه دا درمل په کومه علمي څېړنه کې نه دي ازمول سوي، او یوې څېړنې هم ما د معلوماتو مطابق دا نه ده ښودلې چې دا درمل اغېزناک دي. نو د اوس لپاره زه همدومره ویلی شم چې دا درمل هیڅ ډول د کرونا وایرس د درملنه کې هیڅ ډول ګټه نه لري. مننه ډاکټر صاحب. وروستۍ پوښتنه مې دا ده چې هغه کسانو چې دا ناروغي تېره کړې ده یا لا هم له ګواښ سره مخ دي او که نه بې ویرې دي ګرځي؟ دا ډېره ښه پوښتنه ده نویده جانې. څېړنو تر اوسه پورې داسې څېړنه موږ ته په لاس کې نشته، داسې لاسوند وجود نه لري چې دا وښیي چې هغه چا چې دا ناروغي یو ځل تېره کړې ده بیا یې نیسي یا بیا یې نه نیسي، یعنی داسې څېړنه لا تر اوسه پایلې نه دي ورکړې. البته په لسګونو څېړنې روانې دي، مطالعات روان دي چې دې سوال ته ځواب ورکړي، خو د اوس لپاره موږ د دې سوال لپاره ځواب نه لرو. خو اټکل دا ده چې که چېرته یو سړی په دا ناروغي او د فطیر کې کېدای شي په دې روان موسم کې پرې بیا اخته نه شي. ډاکټر صاحب مهرباني مو وکړه سره دي چې تاسو ډېر بوختیاوې لرئ او ستومانه هم یې موږ ته مو وخت راکړه. ستاسو نه ډېره مننه. ډېره مننه. تاسو د خدای لري. مننه. درنو لیدونکو زموږ خپرونه په همدې پای ته رسېږي. تر بیا مو په لاس سپارم.